الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من تصدق بعدل تمرة من كسب طيب ولا يقبل الله إلا الطيب فإن الله يربيه كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل أو كما قال صلى الله عليه وسلم عزت مندو هغه موضوع چې زه غواړم د هغې په ارتباط باندې تاسې حضور کې خبره وکم هغه د انفاق فی سبیل الله ده د الله تعالی په لار کې خرچې کول د الله تعالی په لار کې مصرف کول عزتمندو د الله په لاره کې مال لګول دا دوه قسمه ده یو فرضي ده او یو نفلي ده لکه دا لمونځ روزه دا هم دوه قسمه ای یو فرضي لمونځونه ای هغه لکه دا پنځه وخته لمونځ د جمعې لمونځ او یو بیا نفلي لمونځونه ای سنت لمونځونه ای روژه یو فرضي روژه ای د رمضان روژه یو بیا نفلي روزه ای لکه دوشنبه پنجشنبه پیر جمعرات د هرې میاشتې دیارلسم څوارلسم پنځلسم تاریخ دې ته هغه نفلي روژه وایي د الله په لاره مال لګول د الله په نامه مال ورکول دا هم عزتمند دوه قسمه یو فرضي وي چې هغې ته زکات وایي او یو نفلي وي چې هغې ته صدقات وایي کله صدقات دواړو ته هم وایي خو اکثر زکات هغه فرضي انفاق ته وایي د الله په لاره کې او صدقه دا نفلي ته وایي نو موږ به عزتمندو د دې نفلي بیان وکړو د فرضي میو ځل مخکې کړی و انشاءالله په بل وخت کې به بیا وکړو عزتمندو نفلي صدقات د دین په آیاتونو په احادیثو کې ډیر زیات فضایل ذکر شوي او نبی صلی الله علیه وسلم به د حاجت په وخت کې صحابه وتنه د نفلي صدقاتو مطالبه کوله چې کله به صحابه وو کې غریبان مسکنان فقرا صحابه ول نو بیا به صحابه وته د چندو اعلان وکړو د نفلي صدقاتو اعلان یو یا به کومه غزوه و جهاد به و د جهاد فی سبیل الله د جګړې لپاره به د آلاتو اسبابو د تیارولو مسله وه نو بیا به اعلان وکړو صحابه و به په هغې کې خپل مالونه راوړل صدقات به کول غیر له فرضي صدقاتو اگر که هغو صحابه و به په دې وخت کې زکاتونه ورکړي ول فرضي حقوق به ادا کړي ول نبی علیه الصلاة والسلام به ورته اعلان وکړو بیا به صحابه و خپل صدقات و نفقات راول عزتمندو په نفلي صدقاتو کې دا ضروري نه ده سړی به ډېر شی راوړي اخلاص پکې ضرور ده څومره سې سړي توان قدرت وي د دې به انشاءالله ذکر وکړو قدرمنو دا کوم حدیث شریف چې ما تاسې حضور کې ولوستل ابو هریره رضی الله عنه روایت کوي وایي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي من تصدق بعدل تمرت من کسب طیب و چوک دی یو کجوری په اندازه صدقه وکي من کسب طیب لپاکی گټی نه لپاکی خواری مزدوری نه ولا یقبل الله الا الطیب او الله نه قبلی مگر پاک شی قبلی د حرام صدقه الله نه قبلی چیرته چا رشوت اخیستی غدری کړی دوکی کړی غلای کړی فساد سروز پډم توپ باندې پیسې اخیستی هغه صدقه الله نه قبلوي ولا يقبل الله الا الطيب وای الله نه قبلوي مگر پاک قبلوي وای نو سړي یو کجوري په اندازه صدقه وکي فان الله يربيه وای الله به تا دا یو د کجوري په اندازه صدقه دا به زیاتوي لویوي به درته برکت به پکې اچوي حتی تکون مثل الجبل وای د قیامت په ورځ کې به دا ایتای وکه جوره دومره لکه د غره په شان باندې ثواب به دومره سوی لکه د غره یو غر غوندې
ثواب به لکه تاسو یو غر کجوري صدقه کړی زکه تا په اخلاص سره صدقه وکړه له پاک مال نه دې صدقه وکړه الله تعالی په دې کې زیادت راولي. په آیت شریف کې الله تعالی فرمایي يمحق الله الربا ويربي الصدقات. الله وايي سود ربا حرام ګټه مال دولت هغه ختمي هغه ضایع کوي ويربي الصدقات الله زیادت ورکوي صدقات وته. په دغه حدیث کې همدغه تفصیل وسو سله یو کجوري نه د غره په شان تا ته ثواب د قیامت په ورځ الله تعالی درکوي. په یو بل حدیث شریف کې ابو مسعود انصاری فرمایي وایي نبی علیه الصلاة والسلام ته یو چا اوښه راوړه هغه اوښه تیاروله کته پړی ټول سازو سامان ورسره و یعنی دې ته بس تیاره وسې سورلی پرې وکړه او جهاد ته پرې روانېږي. وایي یا رسول الله دا د الله په لاره کې شوه. وایي جاء رجل بناقة مختومة في سبيل الله ويو سړی اوخ راوړه مختومة سدی غید پوزی پړی مړی ارڅور سره تیار ول وای دا دی الله په لار کې سو. وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل لک بها 100 ناقة مختومة في الجنة وای دی دی په بدله کې بتا ته په جنت کې اوسه او اوخی وی او د ټولو باندې سي تیاری برابرې په پوزه کې به پوړی پړی باندې د تا د بدیدې بدل درکول کیږي. علماو د دې دوه تفسیر کړي. یو تفسیر دا ده چې تا ته به د دې په بدل کې په جنت کې د اوسو اوخو بدلوي ثواب دی وی خپل اوخي بنئ ځکه وای په جنت کې اوخي نه پکار کیږي. یو تفسیر دا کړي سنا په جنت کې بده ته اوخي وی اوسو اوخي بوي وای ځکه جنت کې خوغه څه چې سړی ته ډیر خوند ورکوي په دنیا کې چې څوک وخان ساتي هغه هلته خوښوي چې ما هلته ډېر وخاني دا کله چې دا مسلمانان سره کین خپل منځ کې قصه کوي څوک وایي ځکه الله تعالی جنت ته بوتلم یو لو مدرسه به جوړوم ابل وایي زه به یوه لو مکتبه جوړوم ابل وایي زه به الله تعالی ته سوال وکړم چې بس داسې یو لو دارالایتام راکړي. هر څوک چې په دنیا کې کوم شی خوند ورکوي د په جنت کې هغه شی غواړي ځکه خو دې دنیا کې د هغه تمنا نه یې پر شوی هغه ارزو نه یې پر شوی وای نو د ته الله تعالی اوسه و اوخي ورکی په جنت کې ځکه دا ډیر مطلوب مرغوب دی. نو عزتمندو سیوا اوخه په د الله په لار کې ته په اخلاص سره راوړې. قدرمنو په یو بل حدیث شریف کې نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایي ابو هريره روایت کوي وای نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای من تصدق زوجین فی سبیل الله دعی من ابواب الجنه وللجنه ثمانیه ابواب یا عبد الله هذا خیر. وای من انفق زوجین سوک ایو جوړه دی الله په لار کې صدقه کی ایو جوړه دو درهم دا ایو جوړه سو یو قمیص او یو پرتوب دا یو جوړه سو دو ګډانی دو اوزه دو چپړی دو اوخان بس دو چیزونه صدقه کی دو چیزونه دی الله په لار کې فقیر ته مسکین ته مجاهد ته طالب العلم ته دی الله په لار کې صدقه کی. وای د ته به د قیامت پر ورځ د جنت لګیټونو نغښ کیږي او د جنت اته ګیټونه دي هاذا خیر یا عبد الله اے دی الله بنده دا د ډیر ښه کار. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمای وای من کان من اهل الصلاۃ جنت اته ګیټونه دي. په دې دنیا کې چې کوم بنده یو عبادت ډیر کوي د قیامت پر ورځ بده ته هغه ګیټ غږ کوي سلاما خواته راځه. مثال یو څوک نفلونه ډیر کوي من کان من اهل الصلاۃ دعی من باب الصلاۃ وای که څوک په دنیا کې اهل الصلاۃ دته بل باب الصلاۃ نه غږ کیږي د جنت باب الصلاۃ دل مانځو دی گیټ نه دل مانځو دی دروازې نه بغف کیږي سما تراشه اے دی الله بنده یعنی له دغه گیټ نه دنه نسه. ومن کان من باب الجهاد کڅوک له باب الجهاد نو دعی من باب الجهاد. ومن کان من اهل الصوم کڅوک اهل الصوم روجی ډیری نیولې نفلی روجه فرضی خو بار مسلمان نسی نفلی روجی ډیری نیولې دعی من باب الریان دته بغغوشي
لباب الریان ادي سوم باب ته نوم باب الریان خودلید. ریان اصلا خړوبوالی توای سراب شدن خړوبې دل ذکر روژدار خو په دنیا کې ډیره تند تیری کړي نو هغه لباب الریان د خړوبې دل ولې ګټ نه بده تغف کیږي دته आवाज کیږي. ومن کان من اهل الصدقه کڅوک ویله اهل الصدقاتنا دعی من باب الصدقه دته بغف کیږي لباب الصدق صدقین دته بده صدقه ګټ غف کوي. په دې وخت کې ابو بکر صدیق رضی الله عنه یو تپوس کو نبی علیه الصلاۃ والسلام لدی ظاهر د حدیث نه خدا معلوم سو سی هر بنده ته یو یو گیټ غف کوي ځکه موږ تاسو په خپل امام معاشره کې وګورو یو کس د جهاد ډیر شوقي بل د نفلونو ډیر شوقي بل د روزو ډیر شوقي بل د صدقاتو ډیر شوقي د هر چا هغه رغبت معلومیږي نو له ظاهر د حدیث نه خدا معلومیږي سی هر مسلمان ته به یو گیټ غف کوي کدی اهل الصلات باب الصلات کا اهل الصوم باب الریان کا اهل الجهاد باب الجهاد کا اهل الصدقه باب الصدقه. ابو بکر تنویل و یا رسول الله دس بنده بم یی سدا ټول گیټونه ورته غف وکي سما ترا شما ترا ش بیا په دا ابو بکر سی کوم تپوس وکي دا یدو په تپوس کې وی تیراز ده خپل تیراز خپل جواب کو دی ابو بکر په تپوس کې دا اعتراض ده سی ابو بکر نو د دې اتو گیټو غف کولو ته څه ضرورت ده خو سی یو گیټ درته ویل سی ما تراشه باب الصلات درته ویل خو پاغه گیټ د نن سن نور گیټو نه څه کوي پاتو گیټو خو څه کم یو جای ته نه دن نه کیږي جنت ته خو کڅوک دن نه کیږي ل یو گیټ نه سی دن نه سو نور دن نه سو نو دې نور غف کولو ته څه حاجت ده. ابو بکر وای په دې خو پیګم صدا دی نورو گیټو غخ کولو ته حاجت شته نه خدا سي څوک ست سي دا ټول گیټونه ورته غخ کی. ابو بکر وای وای دا سي کې دی سي سي او څوک وی وای ما علی احد وای نشته د په یو سړی باندې اذا دعیه من تلک الابواب من ضروره كلها وای په یو چاته دی ضرورت نسته سي دو تغوسی له ټولو گیټونو دا ضرورت خو نسته فهل يدعى احد من تلك الابواب كلها ضرورت خو نشته خو چاته بل ټولو گیټونو نه غف کیږي کنه کیږي سی ټول دی جنت گیټونه وای کوماراشه کوماراشه کوماراشه. نبی اسلام ورته وای نعم وای بالکل دسی بندگان بمي سی هغه اهل الصلات می المنزون نفلونم کوي صدقات مور کوي جهادونم کوي روزی می سی ټول افعال الخير کوي وای دسی بندگان بمي ورسته پس ورته وای و ارجو ان تكون منهم و ازدا تمنا لرم اے ابو بکر سی ته په دوغو کسانو کیه سی دا دی جنت ټول گیټونه به تا ته دعوت درکئ سی په مارا ش په مارا ش په مارا ش. نو عزت مندو په دې دنیا کې سه سړی دی هر عبادت ډیر التزام وکي په قیامت کې به بیا دته دی جنت همغه گیټ دته دعوت ورکئ سی په مارا ش او دی مال طرف نه ته دنه نشي. قدر منو په صدقاتو کې دا مویل دا ضرور نه ده چې ته ډیره لو صدقه وکړې ښه خبر ده سړی لو صدقه وکړي غریبانو مسکینانو مجاهدینو ته به ډیر خیر ورسیږي خو اخلاص اصلا په صدقه کې ضرور ده. په دې کې به یو حدیث شریف دی ابو کبشت الانماری په روایت باندې تاسو ته ووایم. ابو کبشت الانماری وای وای ما نبی علیه الصلاۃ والسلام نه واورېدل هغو فرمایل نبی اسلام ویل وای ثلاثه اقسم علیهن وای درې خبرې دي زه په قسم کوم صدا خبرې امده سي دي بل ذات نه کیږي لدی درې خبرو نه رسته و احدثكم حديثا فاحفظوه لدی درې خبرو نه رسته زه یو حدیث بیانوم هغه بیا یاد کی هغه خپل حفظ ته واچوي هغه زده کړی وای درې خبرې کوم دي واما الثلاثه التي اقسم عليهن ادري خبري سي قسم په يدوم اغدري خبري دادي ما نقص مال عبد من صدقه دي بنده مال دال صدقه نه کمیږي نه. نبي اسلام عليه په دي قسم يدوم تو خو سوچ کوي که زه صدقه ورکم دا به کم سي. نبي اسلام قسم کوي سي په الله قسم دي تا مال صدقه نه کمیږي دا سوچ خو له ذهن نه وباسه. دویم
وما ظلم عبد بمظلمة ثم صبر عليها الا زاده الله بها عزا. و یو بنده نه ده چې په ده باندې ظلم وشي په یو ظلم سره او دی بیا په هغې باندې صبر وکړي، مګر الله به ده ته په دې باندې عزت ورکړي. دا عزتمندو دا زموږ تاسې معاشره کې یو ډېر غلط رواج ده، هغه دا ده چې په یو چا ظلم وشي، مثال تره د تره زوی بل قریب تربور دا ورسره ظلم وکړي، ناروا وکړي، نو دا نور خلک بیا له شا په ده پسې په دې مظلوم پسې چې هله خپل بدل واخله. کانه هغه ظالم که صلح ته کینی جوړې ته کینی، دی ورته صلح جوړه ونه کړې، پښتون یې پښتون کانه، تا خو د پښتنې پۍ خوړلې دي کانه، دا خپلې پۍ ځان ته مه حراموه، له سړي چې درز جګوه بس له شا دا شیطانان پسې. که ډېر وخت خو چې صلح وکړي جوړه وکړي بیا ورته وای داده خپل مړی دې ونه ګټل، ته خو پښتون نه یې، ته خو ډېر بې غیرته انسان یې، دا یې د موږ شمله دې ټیټه کړه، دا دې وکړه. نبی اسلام وایي دا خبرې نشته. د ما دې وایي په الله قسم نیسي په یو بنده باندې ظلم وشي او دی ښه قدرت لري په انتقام په بدل اخیستلو، خدای په دې صبر وکړي. الا زاده الله بها عزا، مگر الله به ده ته په دې سره عزت ورکړي. ته خو وایې په خپله معاشره کې په پښتو په دې کې چې بزدله یې، بې غیرته یې، شمله دې ټیټه کړه، د مور پۍ دې ځان ته حلالې نه کړې، پښتون نه یې، دا نه یې. نبی اسلام وایي دا ټولې خبرې دروغ دي، د ما دې په الله قسم نیسي الله به ده ته عزت ورکوي. دا وایي دومه خبر زه قسم پرې یادوم. درېیمه خبر، درېیم وایي ما فتح عبد باب مسألة يريد بها كثرة إلا فتح الله عليه باب قلة. ويو بندا دي سوال دروازة نخلاصوي، سوال كوي خلق وتلاس وغدي را وغدي، أو مطلب دا سخبل مال پير دير كم سي مال مدير سي روپي مدير سي، إلا فتح الله عليه باب قلة، مگر الله با پده دي قلت دروازة را خلاصة. دا با دي خلق و پسوال سر خبل مال ديري خو الله به د قلت در گیټ پیر اخلاص کی، د قلت گیټونو به پیر اخلاص کی، مال به نه ډیریږي، څومره سوالونه سکی مال به نه ډیریږي. او دا ټول عزتمند بالکل واقعیت لري، په صدقات او مال نه کمیږي، په عفو په گذشت باندې سړی عزتمند ښکاریږي، نور الله تعالی عزت ورکی. په سوال که مالونه ډیرې دی اوس به سوالګر قرار په کورو ناست وای، سوال به نه پرېښودلی وای، بس همه غریبان سوال کوي کوي په دغه سوال کې پسې مړه هم شي. وایي اوس به هغه حدیث درته ووایم، واحدثکم حدیثا فاحفظوه، وایي حدیث به درته ووایم دا یاد کې. وایي انما الاموال لاربع نفر، وایي دا مالونه سي لاربعة نفر، دا د څلورو خلکو وي، څلورو خلکو لره مالونه دي. مخکې له دې چې حدیث ووایو یو ربې په پښتو کې هغه احتمالات جوړ کړو. اول مالم لري، علمم لري، دواړه ورسره وي. علم لري، مال نه لري. مال لري، علم نه لري. نه مال لري، نه علم لري. څلور قسمه سو، علم مال دواړه لري، علم مال یوم نه لري، دا مدیم دوا. یا به دواړه لري یا به دواړه نه لري، دا مدیم دوا. یا به علم لري مال به نه لري، دا دریم، دا دویم. یا به مال لري علم به نه لري، دو صفت سو، یو مال سو بل علم سو. یا به دواړه وي دا اول قسم، یا به دواړه نه وي دا څلورم قسم. یا به علم وي مال به نه وي دویم، یا به مال وي علم به نه وي دریم. نبی اسلام په همدغه ترتیب بیانوي، وایي دا مالونه دا څلورو قسم خلکو لري. اول عبد رزقه الله علما ومالا، ويو هغه بنده ده چې الله علم هم ورکړی مال هم ورکړی. علم یې ورکړی حلال و حرام پیزنی، فرض و واجب پیزنی، خپل دی دین ضروری مسائل پیزنی، او الله مال ورکړی، نو دی بیا څه چل کوي؟ فهو یتقی فیه ربه، دی په دې خپل مال کې له الله نه یریږي، په ناروا کې نه مصرفوي. ویصل فیه رحمه، په دې مال کې صله رحمی کوي، ورونو ترونو ماماګانو خاله عما تروریگانو
په اقارب او په نزدې او په خپلوانو کې تقسیموي ويعلم لله فيها حقه او په دې مال کې دی الله تعالی حق ورته معلوم وي چې دی ما په مال کې دی الله دا حق ده دا اول کس علم لري معلوم لري په مال کې الله نه یریږي صله رحمی کوي دی الله حق کې پیژني فهذا بافضل المنازل دا لټولونه په لوړه مرتبه کې ده دا اول درجه سو دویم رجل رزقه الله علما ولم يرزقه مالا الله علم ورکړې خو مال نه د ورکړې وهو صادق النيه نیت کې ډېر اخلاص پروت ويقول دی وای لو كان لي مال لعملت فيه بعمل فلان کاش کې د ما مال وای ما به په دې مال کې د فلان غون دي عمل کړی وای هغه ول درجه مالدار مالدار جماعت جوړ کو دا عالم غریب مسكين راغی وای کاش کې د ما مال وای ما به د سې جماعت جوړ کړی مالدار مدرسه جوړ کړ دیل کاش کې د ما مال وای ما به د سې مدرسه جوړ کړی هغه کلینیک اسپیټال جوړ کو مسكين عالم ویل کاش کې د ما مال وای ما به خپل محل کې د سې جوړ کړی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا و اجره ما سوا دد او دغه ثواب یو شی سو خود خو نیت وک کنه اخلاص خو پکیو خو الت مال نشته کان مال خو دد تقصیر نه ده اخو الله نه دور کړی دریم رجل رزقه الله مالا ولم يرزقه علما اغه سړی سه الله مال ور کړی علم نه ور کړی فهو يتخبط في ماله دې په مخ مخ را لویږي په خپل مال کې په خپل مال کې په مخ باندې لویدلې په صحیح طریقې نه مستعملوي ولا يتقي فيه ربه په خپل مال کې له الله نه نه یریږي بس ګمان دي شرابي کبابي سازي سروزي ناروا کې مصرفي ولا يصل فيه رحمه او په دې مال کې صله رحم نه کوي په گاوند کې تر دې ترور زوي د کاکا د ماما زوي له لویږي مړ کیږي دې په شراب په کباب په ناروا کې خرچه کوي خو دې سره صله رحمی نه کوي ولا يعلم فيه حق الله په دې مال کې دې الله حق نه پیژني فهذا باخبث المنازل وایدا لټول نه په بد مرتبه کې سلورم عبد هغه بنده ده لم يرزقه الله مالا ولا علما جاهل مي غریب مي هغه سې دې مالدار ته وګوري دې ناروا مالدار ته سی هغه په ناروا کې خرچه کوي دی وای لو کان لی مال لعملت فيه بعمل فلان کدی ما مال وای ما بم د سی ناروا خرچه کولی خو مال نشته څنګه کوي نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي هو نیته د تب ثواب د تب عذاب ورکیږي د په نیت باندې و وزره ما سوا د دوغ خوار غریب جاهل صدا غلط غلط نیتونی وکړو او دی اوغو مالدار گناگار دی دی دوالو گناب برابر ای ولی دو غلط نی تو کو عزت نو دی دی نیت لوجب دی تا عذاب ورز نو عزت مندو پا صدقاتو که دا ضرور نده سی تو دیر صدقا وکره دی نیت صفائی ضرور ده دی نیت اخلاص ضرور ده هیچ صدقا نسی که ولی بس پا نیت کرا ولی که پا اخلاص سر سی یا اللہ لاسونمی خالی دی کنه ایتاب بیا زلی دلی وای سمات سنگ صدقات کولی بالکل با الله تا ته د څه صدقات درک لکه دی لوی مالدار یو روپی په اخلاص راوړل یو کجور راوړل یو هغی بس الله تعالی به تا ته دی احد غرغون دي ثوابونه درکې په اخلاص سره او بل عزت مندو اسې کدی الله تعالی خزانو ته راوخو دا کرولونه کرولونه دی الله تعالی خزانو ته دی ماشي یو وزر حیثیت نه لري نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وای لو تزن الدنیا عند الله جناح بعوزه ما سقى منها كافرا جرعه وكذا طول الدنيا يا الله په حضور کې دی ماشه دی وزر قدر وزن درلودي الله به کافر ته یو ګټم نه وای ور کړی یو غلط پم نه وای ور کړی اوس کې کافران ډیر خوري کان معلومه ده دا دنیا دی الله په نسب باندې دی ماشه دی وزر قدر ارزش نه لري عزت مندو راتلون کې دی شروع ورځ د چهارشنبه ورځ له جمعرات نه یو ورځ مخکې ان شاء الله موږ دلته کومه مدرسه جوړه کړې و د هغه اختتامی جلسه به په دې مدرسه کې څلور دیرش د لو دورې فاضلان دي د دورې حدیث او پنځه پنځوس
دی موقوف علیه سی دوره صغرا ورتوی دیغه فاضلان دی او دویش مفتی صاحبان دی کوم سی اغا افتا او تخصص لپاره تربیتی کی جوړی دی او شپخ کسا اغا حافظان دی قران کریم دی دا به ان شاء الله فارغیږي. نو اول خو تاسو ټول ته دعوت ده دا به د سار له اتو بجو نه شروع کیږي ان شاء الله تر یوې بجې پورې کوشش به کوو چې د ماسپخین جمع ته فارغ شو. موږ ډېر کوشش په همدې باندې کوو. الله دې موږ ته توفیق راکړي. اول خو ټولو ته دعوت پسې راشي ان شاء الله. علما به راځي، بیانونه به کوي، د خیر مجلس به یې دعاګانې به کیږي. او بل عزتمندو، موږ انفرادن مشرانو ته دې ته ویلي دي هغو د الله تعالی د دې ته اجر و بدلي و عوضونه ورکي، امداد و مدد هم کړی. هسې که موږ نه څوک پاته یي چا ته هم نه یې ویلي، نو د چندو درخواست ده، اپیل ده، الله تعالی دې تاسو ته د هرې روپۍ لوی لوی عوضونه بدلې درکړي. او یوه فقهي مسله عزتمندو، دلته یو طالب راځي، هغه ماتوه غوندې ده، ډېرې خبرې کوي. نو هغه اصلا بندې سوی ولو بره کابل کې ظالمانو د دې لخوا د وګلو ټکولو له وجې نه څه ذهني تکلیف ورته پیدا شوی. نو موږ خپله ډېر چیړنه ورسره کوو، ځکه یې سړي زړه ورته خفه شي. او بل شرعا نه ده مکلف، نو موږ هم داسې نه کوو چې یا یې ووږو یا یې وټکوو. نو که هغه چا ته څه ویلي یا یې څوک خفه کړي، نو نه له موږ نه خفه کیږي، ځکه نسبت یې موږ ته کیږي، او مه له هغې نه خفه کیږي. بس الله ته به دعا کوو چې هغه ته الله تعالی صحت عافیت ورکړي، او موږ تاسې په اهلو په عیال کې په نفسو په ځان کې له داسې مصیبت نه وساتي. دا به وایو. او بل عزتمندو، که چېرته هغه دلته لمنځو ته مخ کیږي، پرون جمع پسې ولاړه وه، تقریبا داسې یو صف خلک پسې ولاړو، ناوخته راغی بیا جمع ودروله، نو په هغه پسې جمع نه کیږي. یوغو جمع ته جمع پسې مه کوئ، که هغه لمونځ هم چا پسې کړی، هغه لمونځ بېرته را وګرځوئ، ځکه هغه لمونځ تاسې ونه شو. ماتو خو مکلف نه یي، کانه دې ته معتوح وایي. یو لیونۍ سې بیخي په شاړ وګرځي، او یو سې دا خبرې ګډې وډې، یوه خبر له یوجې نه کوي، بل له بل جې نه کوي، دې ته معتوح وایي. معتوح دا هم غیر مکلف وي، په لمانځو په اوداسو په ورځه مکلف نه یي. نو هغه لمونځ که چا پسې کړی، یا لمونځ بېرته را وګرځوئ، او له دې نه وروسته لمونځ مه پسې کوئ. او بل که هغه بیان کول، تقریر کول، بیان و تقریر ته یې مه کینئ جینې پاڅیږئ، ځکه هغه بیا په منځ کې ګډې وړې کیسې وکړي، ټوکې کوي، خو ماتو ده نو. نو هغه په مسجد کې خنداګانې وسي، په مسجد کې یو د مزاحیې او د ټوکې غوندې مجلس جوړ سي، نو دا بیا د مسجد بې عزتي کیږي. دا مسجد عزتمندو د الله تعالی کور ده، دې ته بیت الله وایي. دا د الله ده، دا مسجد دا د نبی علیه الصلاة والسلام ده. په دې کې به صرف سړی آیاتونه وایي، احادیث به وایي، دینی مسایل به وایي. په دې کې به سړی شخصي کمپین او ټوکې مزاحیې دا به نه کوي. دا منبر سی، دا کوم جی باندې سی موږ ناستو، الله دې موږ ته هدایت وکړي. دلته به نبی علیه الصلاة والسلام بیانونه کول، نبی علیه الصلاة والسلام به د خلکو حضور کې خبرې کولې. نو په دې کې ډېر احتیاط کوي چې ټوکې پکې ونه کوي، که بل چا همداسې د ټوکو غوندې مجلس کول تاسو جنې پاڅیږئ. په دې کې سړی ګناهګاریږي، ډېر سخت وعید پکې راغلی دی عزتمندو. استغفر الله تعالی لی ولکم ولسائر المؤمنین، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله دنيا و آخرة سعادت هم نصیب کے، دنیک و عمل و توفیق هم نصیب کے، مالون و اولادون و عمرون و عبادات و کم خیر و برکت و اچھا. دائم غرور دعا غختن دے، مشکلات دے دعا کہ اللہ تعالی دے مشکلات لمک سر حل و فصل کے، بیماران و ناروغان و تے اللہ تعالی صحت عافیت نصیب کے، نور دے مگتا سکورن کی په ځانونو کې نورغوی وي، بیماریان وي، الله تعالی دې صحت عافیت ورکړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلق.